مني والله السلام عليكم جمال تاجي ما دور مر تي في نام سينغا شيء ما توصل تبي إن شاء الله ده سكولي كولي ذا ميوزك برنامج من شغل كم كم شيء ده مو ليجندري دي سينغا شيء خيال الله هذا وسارا إدي تطلع سيف وسارا قلنا ربا وكيشور سلطان ده سهم ذا بوكتو بس ذا مونغا فا خيستا جيبي غلو كارانو كي غلزار لهم هم يودا شيء ده خيال سيف أو ده إدي تطلع الله نفاس أو يو ليزان يو زانغري مقام پیدا کړو گلزار چې کله رالو نو د یو غانو ویلا مړیستر دی عمر کات یا ردا دي سوک هم دا غدا غدا پہچان یو ذریعہ جوړ شو او هغه نه پس به الله تعالی دا د کومي او کم چې انقلابی غزل هم وي نن زه تاسو سره دا یو ډېر ټولي غانې شریکوم رازا چې و جوړ کو جونګړه په دنګل کې نو چرته هم مس یو مرټی وی سره وسی وګوري او هغه نه پس فیډ بیک را کوي او زما چې نه ځان سر سسکرایب هم کوي او دا مخکې خلکو سره شیر هم کوي نو رازا چې و جوړ کو جونګړه په دنګل کې و رازا چې و جوړ کو زارالم تاسو غونډه خاورې دن